بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تعالى رضي الله عنهم ورضوا عنه محترم كتنكو ده صحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين مباركي زمان ده درسونا دوام لري زمان ده ننرزي ده درس موجودة ده صحابة الكرام ديني محبت عزت مندو كتنكو ده يوازح حقيقت ده چې صحابه کرامو د دین اسلام سره ډیره بیساری مینه لرله او د دین اسلام سره یې ډیر سخت محبت لرلو د هغوی افعال او د هغوی کارنامې په دې خبره باندې یو ځلان د حقیقت او دلیل دی چې او دغه صحابه کرامو د دین اسلام سره ډیره زیتمینه لرله دغه وجه وه چې صحابه کرامو د دې دین د نشر او اشاعت لپاره او د دې دین د تبلیغ لپاره هر قسمه تکلیفونه وګالل او هر قسمه مصیبتونو مصیبتونه یې وګالل دا د دې خبرې دلیل دی چې صحابه کرامو د دې دین سره محبت لر او د دې سخت محبت په وجه باندې صحابه کرامو د دین اسلام نشر او تبلیغ د دنیا ګډ ګډ ته ورسو هغوی د دې دین محبت دومره مشغوله کړي وو چې دې فانی دنیا ته یې زیاته توجه نه کوله بلکې هغه په خپله زندګۍ کې ډیره زیاته توجه چې کوله نو هغه آخرت ته وه او د دې دین د نشر او د تبلیغ په باره کې د هغوی محنت او کوشش و عزتمندو د هغوی په زړونو کې د دې دین دومره محبت و چې د هغې د زړونو ویښونو ته دا محبت کوز شوی و دین اسلام د هغې هر څه و د دې دین په خاطر هغې زندګي خوښوله او د دې دین په خاطر باندې هغوی شهادت خوښو او د دې دین په خاطر باندې هغې آخرت خوښو د دې دین په محبت کې هغه هر قسم غالی او نفیس شیان هغه قربانی کول د خپلو مالونو د خپلو اولادونو او د خپلو نفسونو قربانین هغه ورکولې او دا ورته ارزانې وي اسانې وي د دین د حفاظت په خاطر د دین اسلام د نشر په خاطر د حفاظت په خاطر او د نشر او اشاعت په وجه هغه غزاګانې کولې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په غزاګانو کې په ډیر محبت سره هغه شرکت کولو او په دغه غزاګانو کې د خپلو نفسونو هغه نظرانې پیش کولې لکه د مثال په ډول د بدر غزا غزوة بدر الكبرى چې دا یو اهم غزا ده په اسلام کې شوې ده او په دې کې د مسلمانانو تعداد هغه د کافرو د تعداد په مقابله کې ډیر کم و د هیڅ د نشوالي برابر و لیکن د اسلام د محبت په خاطر باندې او د اسلام د حفاظت په خاطر باندې صحابه کرامو دې خبرو ته ونه کتل چېرې زمونږ تعداد کم دی او زمونږ د دشمن تعداد زیات دی
زمان سرا عده و عتاد اسلحه او اسونه دا شان نور وسائل دا د نش برابر دي او زمان د دشمن سرا دا شیزونه ډیر دي دی. دته ونه قتل ولی په دی باندې دی دین هغه محبت غالب وو دی دی شیانو ته ونه قتل او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سرا په یو اواز باندې شریک شو او د دشمن مقابله وکړه او د دې محبت هغه اثر داو د الله د توفیق نه وروسته چې دغه په ګڼ تعداد کې دشمن هغه مغلوب شو او دا صحابه کرام غالب شو د الله په توفیق او د الله په امداد. نو په دغه غزا کې اویا کسان د دشمنانو نه هغه مردار شو او اویا کسان هغه اسیران او بندین شو. دا ټولې خبرې د دې دلیل دی چې صحابه او د دې دین اسلام سره بې ساري مینه لرله، ډېر سخت محبت یې درلوده. دغه شان د دې دین په محبت کې دې صحابه کرامو رضی الله تعالی عنهم اجمعین د احد غزا کې شرکت کړو او په دې غزا کې دی او کس شهیدان ورکړو. دغه شان دی زخمین ورکړو حتی کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې غزا کې هغه زخمی شوی د هغې مخ مبارک سر او دغه شان بعضی غاښونه دا زخمی شوی وو. دا ولې؟ دا د دې دین د محبت په خاطر. صحابه کرامو د احد په غزا کې ډیره میړانه وښودله، ډیرې قربانۍ ورکړې او په دې کې هغه اوچت اوچت صحابه هغه شهیدان کړی شو. دا د دې خبرې دلیل دی چې د دغې صحابه کرامو د دین اسلام سره محبت و او د دې سره مینه وه. دغه شان د خندق غزا وشوه، غزوه احزاب چې ورته ویل کیږي. په دې کې صحابه کرامو په ګڼ تعداد شرکت کړی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملګرتیا کړې وه، د دشمن مقابله کړې وه او ډیر سخت حالاتو په مسلمانانو باندې ډیر سخت ورځې وې. لیکن دې صحابه کرامو د دې دین اسلام د محبت په خاطر دغه تکالیف وګالل، دغه مشکلات وګالل او د خپل نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کلک ودرېدل، دغه نه ونه تښتېدل. دا د دې دین سره د مینې هغه مظهر دی او د دین سره د مینې یو دلیل دی. د تبوک غزا وشوه چې دا په سخته ګرمۍ کې وه او وسایل او تعداد دا کم وو، د دشمن تعداد او وسایل دا ډیر زیات وو. په دغې سخته ګرمۍ کې چې انساني نفس هغه دې ته نه راضي کیږي چې تکلیف برداشت کی یا تکلیف وګالي، لیکن چونکې د دې صحابه کرامو د دین اسلام سره شدید محبت وو، نو په دې وجه باندې د الله د نبی سره په دې غزا کې ووتل او دغه سخته ګرمي برداشت کړه، دغه تکلیفونه برداشت کړه. عزتمندو، د حنین غزا، د خیبر غزا، دا شان نور ډیر غزوات چې په هغې کې صحابه وو په ځوانمردۍ سره او په میړانه سره شراکت کړی دی. او دا خو لا څه چې په دې کې سبقت د یو بل نه کړی دی او هغه ځوانان صحابه چې د هغوی عمرونه کم وو او رسول الله صلی الله علیه وسلم هغوی ته اجازه نه ورکوله، هغوی به جړلې او خفه کیدل به چې ولې موږ ته اجازه نه میلاویږي. هغوی به د دې خبرې کوشش کوو چې موږ ته موقع میلاو شي او موږ په دې غزاګانو کې شریک شو. دا ټوله جذبه دا د دې دین سره د محبت په وجه باندې وه. عزتمندو، عزتمندو، د هغوی د دې دین سره محبت او د دې دین سره مخلص کیدل د دې سبب شو چې نن موږ او تاسو ته دا دین را رسېدلی دی.
منگ پا دی دین مانے کم تکلیف او کم بوج اغا ندے گاللے او نپے کم خوالا منگا وشتلے دے دخپل جسمنا بلکی دا آغ صحابہ کرامو او دا آغ اکابرینو محنتونا او کوششونا دی چنن منگ او تاسو پا دی دین مانے مشرف یود اللہ پا توفیق عزت مندو دا صحابو عمومی محبت تا پا دی خبرو کی منگ اشارہ وکڑا لیکن دا مثال پا ڈول کمنگ دا یوسو صحابہ کرامو خصوصی تذکرو کو بطور مثال نو دا بڑی رخوی لکہ دا مثال پا ڈول ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ برا واخلو چی دا اغا صحابی دے چی اولنے اسلام قبول کرلے دے او دمرا پا دی اسلام کی مخلص دے چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخیتا خپل ہر چد قربانی کردی دی دا دی دین پا خاطر دا دی دین سر دا محبت پا خاطر خپل مال جان خپل اولاد دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخیتا یخیو او پا اجتماعی ڈول بانے دی دی دین خدمت کو عزت مندو دا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ دغ قربانے نے پدا سی و مختصر درس کی داغی احاطہ نہ ممکن دا لیکن بعض مواقف تا اشارہ ضرور گنم لکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وقت دا انفاق او دا صدقی حکم کو نہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پخپل زڑ کی ویلا چیر دی پیریلا ز کوشش کوم چے دا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا مخکوال وکم او دا اغین زیاد انفاق او صدقہ وکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رستو تپوسو کا دا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا چیتا سمر صدقہ وکڑا سمر انفاق دے وکو او خپل اہل تا دی چپر خودل ناغ عرضو کا چی ما خپل طول مال دا اللہ پلار کی انفاق کا اگا ما پیش کا او خپل اہل تا میں اللہ او دا اللہ رسول پر خودل سبحان اللہ دا دا دین دا محبت غٹ او واضح دلیل دے پا دا غزہ کی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی چی ما تا اندازو لگی دا چی زو پا دی انسان مانی سبقت نشم کولے دا دین مخکیوالے نشم کولے دا سر دا اللہ خاص توفیق و امداد دے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دا غی موقع خپل نم مال صدقہ کڑے ہو ابو بکر ٹول مال صدقہ کڑے ہو عزت مندو دا یو مثال دے دا ابو بکر رضی اللہ عنہ پا زندگی کی دا اغا دا محبت چی دی دین سر دا اغا سمر محبت ہو بید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر اغا دا حجرت شپی و رضی چاگا تیرے کڑے او اغا صحبت ورسر وکو پا غار کی دا اغا شانتا دا مدینی منوری پوری دا دمر تکالیب دا وگالل دا رسول اللہ حراسا او حفاظت کو دا طول تکالیب دا ولی گالل دا دا دی دین سر دا اغا محبتو رضی اللہ تعالی عنہ و ارزاہ عزت مندو دغشان دا مثال پر ڈول عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اغا کوششنا او اغا خدمتنا چ اغا دا دی دین پا خاطر پیش کریو اغا دا دی دلیل دے چ دا دی صحابی دا دی اسلام سرا دا دی دین سرا بے سار مینوا سخت محبتو دا سیرت پا کتابونو کی دا عمر رضی اللہ تعالی عنہ اغا زندگی پا تفصیلی ڈول ذکر شوی دا چاگی سمر تکلیفونا گالی لی دی او سمر محنتونی دا دی دین دا پارا کردی دی دا دا چانا پٹا خبر ندا دا غشان عزت مندو ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ ابو ذر غفاری چی دا دنم جندب بن جنادہ دے دا غفار قبیلی ندے او دا پا یودا سے دا قبیل پا یودا سے علاقہ کی واقع دا چی مکہ پا خارجی عالم بانے یوزے کئی دا مکی یو دروازہ دا خارجی عالم تا کلا چی با دا مکی قریش تجارت دا پارا شام تتلو نو پا دی قبیلی با دا دی تیر دل کی دل دا دا غزیو دا غی علاقیو ودان علاقہ
وادی ودان چې ورته ویل کېږي بنو غفار قبیله دلته آباده وه. د ده څه عجیبه واقعه ده عزتمندو، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مبعوث شو نو د دې خبر د لرې لرې پورې لاړ چې داسې یو کس په مکه کې راوتلی دی چې هغه د نبوت دعوه کوي. نو کله چې دې علاقې ته د دې رسول او د دې نبی خبر ورسېده نو ابوذر دا ډېر په شوق کې و چې د دې نبی حال احوال وپیژني. نو په دې وجه باندې یې خپل رور مکې ته ولېږه چې ته لاړ شه د دې نبی حال احوال وګوره او د دې هغه خبرې واوره او خپل خیال کوه چې د مکې قریش دې ته څه اذیت ونه رسوي. هغه ځي او د دې نبی خبرې اوري او واپس راځي. ابوذر ډېر په شوق سره دغه احوال د خپل رور د جبې نه اوري، لیکن په هغې باندې څه تشفی نه کیږي، شرح الصدر به نه کیږي. نو خپل رور ته وایي چې ما ته دې څه پیدا را نه کړه، زما په اهل و عیال باندې پام کوه، زه په خپله ځمه چې د دې نبی د حال احوال وګورم. په خپله مکې ته لاړ، خپله واقع ذکر کوي چې ما په ځان باندې څوک نه پوی کول، ځکه چې ډېر سخت حالاتو د مکې قریشو داسې یو ایمرجنسي حالات جوړ کړي په مکه کې چې دې نبی ته نه څوک پرېښودل، او چې په چا به پوه شو چې دا د دې ملګری دی نو کوشش به د هغې د تذلیل او د هغه د قتل کولو. دا وایي چې زه چونکې د چا نه مې تپوس نه کوو د دې رسول په باره کې چې هغه د نبوت دعوادار څوک دی د یېرې د وجې نه. نو ما ټوله ورځ په مسجد حرام کې تیره کړه، او چې شپه شوه نو علي رضی الله تعالی عنه هغه زه ولیدم او ما ته وویل چې ته ما سره لاړ شه، دا د پاتې کېدو ځین د شپه ما سره وکړه. وایي چې زه د هغه سره لاړم، یوه شپه اوله شپه مې د هغه سره وکړه، سبا بیا حرم ته رالمه، ورځ مې بیا تیره کړه، چا نه مې څه تپوس ونه کړ، خپله مې څاره چې یاره دا نبی به زه وپېژنم، دا نبوت دعوه چې چا کړې دا به زه په خپله وینم. دویمه ورځ هم داسې تیره شوه، شپه شوه، بیا علي رضی الله عنه بوتلم. په دویمه شپه هم ما د دې څه تذکره هغه ته ونه کړه د دې یېرې نه چې کېدای شي دا د هغې مخالف وي. لیکن په درېمه شپه چې کله زه هغه بوتلم علي رضی الله عنه، نو زما نه یې پوښتنه وکړه چې ته کوم ځای نه راغلی او ستا څه حاجت دی، څه مسله ده؟ نو دغې ځای کې ابوذر ورته خپل هدف هغه وضاحت وکړ. نو په دې باندې علي رضی الله عنه ډېر زیات خوشحاله شو او ده ته بشارت ورکړه. دلته ابوذر پوه شو چې دا یې ملګری دی، نو ډېر خوشحاله شو چې اسې نه د دې نبی په دشمنانو نیم اوخته. نو د نبی صلی الله علیه وسلم نور صفات حمیده هغه د بیان کړه ابوذر ته. ابوذر شپه تیروله خو د ډېرې خوشحالۍ نه ده ته خوب نه راته چې کله به زه چې زه د دې نبی سره ملاو شم. چې سحر شه نو علي رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د ملاقات وکړ، او کله چې دا داخلېده نو سلام یې وکړ، السلام علیک یا رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو هغه ډیر خوشاله شو په دې باندې، دا اوله تحیه اسلامي و چې د ابوذر د خولې نه صادره شوه، او رسول الله دې تقریر وکړه، اثبات یې وکړه، او بیا په مسلمانانو کې دا تحیه الاسلام باندې مشهوره شوه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ته قرآن واورو، اسلام ته دعوت ورکړه، دا مسلمان شو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې چې زه مسجد حرام ته ځم او اظهار کوم د خپل اسلام. رسول الله منک، لیکن د ده په زړه کې ډیره زیاته سخته مینه او جذبه وه د اسلام سره او د دې دین سره. لاړ او الته اظهار د اسلام وکړه، او قریش د مکې پرې راغون شو، وی وهلو وی وهلو، تر دې پورې چې عباس رضی الله تعالی عنه راغې او دای د هغې نه خلاص کړ، او په دې خبره ته خلاص کړ، هغې ته یره ورکړه چې تاسو خبر نه استئ چې دا د بنو غفار قبیلې کس دی، او ستاسو تلل، ستاسو د تجارت د قافلو تلل په دې قبیله باندې دی، تاسو ته به خیر نه وي،
کچیر ته تاسو دا مړک ناغی پرې خود د دین رستا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورغه او رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته د اسلام د دعوت او د نوې دین د نشر او د تبلیغ حکم ورک او بیا د خپل قبیله ته لاړ او الته د اسلام دعوت او تبلیغ شروع نه عزت مندو دا ټول د دې خبرې دلیل دی چې د ابو ذر د دې دین سره مینه وا محبت زکه دا ول خړل په دې دین باندې او زکه دومره جذبه و چې دې اظهار په هغه مشکل ترين وخت کې وک چې په هغه وخت کې دا کار ناممکن و دا ټول خبرې د دې واضح دلیل دی چې د دې صحابه کرامو د دین اسلام سره ډیر زیاته مینه وا ډیر سخت محبت و او د دې دین اسلام په خاطر دې غزاګانو کې د شرکت کړی دی خپل غالی او نفیس شیان دی پیش کړی دی بلکې خپل نفسونه پیش کړی دی الله دې دې دا خدمتونه دې دا قربانیانې قبول کړي او الله دې دې ناراضی شي او په آخرت کې الله دې دې ملګرتوب زموږ نصیب کړي وصلی الله وسلم علی نبینا محمد. ٹی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.